وعليكم السلام واخيدا قولا تسول دي باي تا تاجي لخوم نا دا سيزا ما بغي چه تا زد تا ما تسغلا تي خبري نيك بغير ما تا تا تخوش سكون نملاوي گي وخلا كورتا رستا چه بري چو ها نزو تا تا بس اخيري اوبشن خارا شما اخيري اخيري پت شاي تا اي پاتي بتاي آه. ها شيطانا نده خاطر نتا ویڈیو نه جگا وسړی د سسرا ڈبل ٹرپ دے سکھائی مل گری لائف دے سر شیر کے چنن پو وعلیکم السلام اس کے سر واہ او دا لائف دا تو وسڑے بھی جاوا تری دو چھری لڑا دو وعلیکم السلام نا مگر ٹول دسا شیشہ ٹکوئی شاہس ٹول دسا ڈبل ٹائپ کوئی شبے ٹول شیشہ ٹکوئی اس کے تو شیشہ ٹکا وی بس نه شمیری بس ما وایا شیشه ټکا زما دومره به انتها شي که نه نو مطلب هغه دماغ کې مې ډېر څه خبرې روانې دي یوه جمع نه خوب نه راتله ما وی راشه بروډان بروډ دې چان کړی دی ښه دې کړی دی ماهي تا نه چا تپوس کړی تا نه چا تپوس کړی ما مانا تپوس ہاں بولتے سامان نکل گئے تیرے بتانا اس تپوس کو معصوم ہے ویلکم دمرا دمرا برتینا دی خدے کا چی گز گز گی رمی مشین استا پا کسا مگر ٹول دسا شیشہ ٹکوئے ڈبل ٹیپ تھی شیشہ ٹکا والو نے ڈبل دا سے او پندا دا زما ماسک نہ دی اصل کی زما گیر زما پ پوز ام راخت دی پ مخ می راخت دی پر ی خلم می راخت دی سعید دبئی پ لوب دے کم نشتا مشکل ٹول ڈبل ٹیپ دے سکے مل گرے سا گیم تپ لے کا مگر ڈبل ٹیپ تھی جی کھا پنشمنٹ دی دا پنشمنٹ دی دا سے پنشمنٹ خو کی کدے کنا ماہی غلط پنشمنٹ تو ہے نو سیدھا غلط پنشمنٹ تو کو ریس پنشمنٹ دے کو سیدو بس اے کریرا عمر دی مو کا بس تی مسلمان شا مسلمان شا ٹھیک دا مگر ڈبل ٹیپ تی جی کئی شا بھائی ہاری اپ ٹول دسا ڈبل ٹیپ تی جی کئی جو چر تھا اپنے عمر کا جو چر تھا الحمدللہ تو دسا شیشہ ٹکوی شا بس مسلمان یم خوی تانو منا نا یم سا شون پڑک تو شون پڑک زما منا نی زو خوٹی را سخی زڑا والا یم سخی زڑا والا خود دا چی چت سنوی تیل تو پا مخ بخی جگی کری بی تو سر لبار بار غلطی خبری ہے کیا اس تو کبیلہ تو خوی سخی زڑا والا ہے زو اس دستا پا خبر رو پورا پویگم ٹھیک دا پہلا بنا پوی دو مس پویگم دا چوائے آو صحیح دو دیرا سخی دو چی تک بیرا خلا کنٹرول کے ساتھ ٹھیک دا سنگا میں مست خلا کنٹرول کے ساتھ پہلے مختہ بے کنٹرولہ در غیگی دلایا آو تمہیں در دیلی فضل فضل غیگی دلی چا نمنا پزول در غیگی دن خواہ خواہ ستا خلا دا فضل تو خلے بیا ندی بے پاس زولا مطا پاتا لگی اس تیجی چا سرمی چوگا نا نڈیر بیار بایا زر خفا شو مامی پا شیطان زر ندی خفا کول پکار نیر میر بایا زر خفا شو اسی دا سی خوار چس نان بیر آوران ڈبل ٹیپ تیزی ڈبل ڈبل ٹیپ کے خمشہ بائے داغا نن خونسا آئے
ټول د څلور ګلونه پوره کوي زر زر شا به یلی زر کوي څلور ګلونه پوره کوي هر یو بنده ګلو لی زر کوي زر کوي زر کوي زر کوي شا اکرام خان ویلکم اکرام خان جی ویلکم ټول د باندې اکرام خان جی چیرې ورکی ته د دادا دادا وان مور خو کې دی دا خاچ یا تاسو سره ګلونه شته د کړي سره به ګټه پیځاتې لري او ګرو ډبل کې چای سه دو ډبل کې 5000 نه پینش مې ولې سره پشاري کوم نه مګر ټول پشاري کوم نه ډبل کې سکور کوي هر ټول پشاري کوم نه ایوري وان سر کا سره ټول د سره ډبل ټاپ ام تیز سره کوي ټیک دا او ډبل کې سکور کوي مې چې کبل چې سه سر د ګلو سکور وځي او ګرو ډبل کې چای سه دو ډبل مګر ډبل میس نشي ډبل میس نشي زر زر سکور کوي ما ډبل خود نه مستا خاموش رئیس ډبل کې چای ملګری کرم خان جی ډبل کې ملګری خطر غاب شاه په لګو پرې ګدا ډبل موبایل پرې ګدا ته میوټ ته میوټ کړی ما آبا چا بده ای چې وای وای ما هیدو کوم دی هغه برور ته درغلی ا دا څوک ده ابوت پېژنې نه نه دلته کې یو کس تا ته یو جینې نوم اخلي وایي کلین نه تپوس وکړه چې دا چرته ده نو یم هغه ماته پته نشته څوک یادی خو ما یې ودب نه وي کړی داسې سره خپه خلته یې ودب نه وي کړی ابو دی چې واده ته پوسټي وکوي چې بالکل پیار مې نه کی ودخت نه وی کړای زما هغه د سی غلطي خبرې نه کوي دا غلطي خبرې صرف ته کی او یا لا یس نو ته پاته لګیږي ها ساجد ویلکم خو تا څه پته لګیږي نه ډېر عجیب کې تا دې دوه څه بل نه لیدې سما خبره ورا ته چرته صحیح ډاکټر للار شاه ٹھیک دے یو خود شولڈر ہم وتی دی دو میں خبر ادا ت خارختی خارخ اے زین جا دی چا ودی وی دے والا دا تمرا ساخ در ما یان وہ مت خو پات چلا کی گی سے دو مگر سنائپ پہ سنائپ ماہی دمرا ساخ خود اب بود در ما یانو چتا با جاما وا خطب بے وفائی بے سرا وکڑا بے وفائی نہ